अस्सलाम वालेकुम زمونږ نن ټاپک ته نیوکلیس موږ به نیوکلیس پیژنو چې نیوکلیس څه ته وایي نیوکلیس په کوم ځای کې موجود وي د نیوکلیس سټرکچر څنګه دی او د نیوکلیس کار څه دی د نیوکلیس ډبل ممبرین بانډډ ارګانیل دی د دې نه غیر چاپیره دوه ممبرینز موجود وي او دغسې دا موږ سره په کوم سیلز کې موجود وي دا موږ سره په یوکریاټیک سیلز کې موجود وي او کار یې څه دی کار یې دا دی which control all activities of the cell په دې سیل کې چې څومره هم فنکشنز کیږي څومره هم کارونه کیږي څومره اکټیویټیز دي دا ټوټل اکټیویټیز کنټرول کول دا د نیوکلیس کار دی دا چا کار دی دا د نیوکلیس کار دی نیوکلیس ډسکور کړی چا و نیوکلیس موږ سره رابرټ براون ډسکور کړی و په 1831 کې کله ډسکور کړی و په 1831 کې نیوکلیس رابرټ براون ډسکور کړی و دا چې کوم چې د ټوټل سیل خبر وکړو نو 10% والیوم چې دی 10% والیوم د ټوټل سیلو دا موږ سره نیوکلیس راګیر کړی دی او دا چې د نیوکلیس کې چې موږ ډایمیټر ته وګورو نو 10 مایکرومیټر د نیوکلیس موږ سره ډایمیټر دی دا نیوکلیس موږ سره چونکې په سیلز کې دننه موجود وي اوس داسې سیلونه چې پای کې موږ سره یو نیوکلیس موجود وي هغې ته موږ وایو مانو نیوکلیټ سیلو دا موږ سره زیاتر پلانټ سیل کې موجود وي او په انیمل سیل کې موجود وي د پلانټ او د انیمل په سیل کې نیوکلیس یو وي ځکه ورته موږ مانو نیوکلیټ سیل وایو اوس داسې سیلونه چې پای کې په یو سیل کې دوه نیوکلیس موجود وي نو هغې ته موږ وایو بای نیوکلیټ سیلو کوم چې لیور سیل ته وګورو دغسې کارټیلیج سیل ته وګورو نو په هغه سیلونو کې نیوکلیس څو موجود دي په هر سیل کې دوه نیوکلیس موجود دي او که چیرې په یو سیل کې نیوکلیس د دوه نه سیوا موجود و په سیل کې نیوکلیس د دوه نه سیوا موجود نو هغې ته موږ ملټي نیوکلیټو یا به ورته موږ پولی نیوکلیټو سیلز وایو او دا زیاتر موږ سره په دا کوم چې آسټیوبلاست سیلز دي او دغسې کوم چې سټیټډ مسل سیل فایبر سیلز دي دې کې موږ سره نیوکلیس د یو نه زیات موجود وي اوس نیوکلیس کوم چې د اکرنس او د پوزیشن باندې خبره وکړو چې دا په کم کم سیلونو کې موجود وي او کم ځای کې موجود وي نو ټوټل څومره چې پلانټ سیلز دي او انیمل سیلز دي په هغه ټولو کې نیوکلیس موجود وي ایکسپټ خو کوم چې موږ سره میچور سیو ټیوب الیمنټ دي په پلانټ کې او دغسې آر بی سی چې کوم میچور وي په انیمل کې په دې کې نیوکلیس ابسنټ وي د پوزیشن خبره وکړو نو په انیمل سیل کې نیوکلیس موږ سره په سنټر کې موجود وي په میس کې موجود وي او که چیرې موږ د پلانټ خبره وکړو نو پلانټ کې دا نیوکلیس موږ سره یو سایډ ته موجود وي ځکه چې هلته میس کې سنټر کې هغه لارج ویکیول موجود وي که چیرې موږ سټرکچر اف نیوکلیس ته وګورو نو په نیوکلیس کې موږ سره څلور مین پارټس موجود دي یو دی موږ سره نیوکلیر انولف یا ورته موږ نیوکلیر ممبرین وایو دویم موږ سره نیوکلیوپلازم او دغسې دریم موږ سره نیوکلیولس او څلورم موږ سره کروماټین دا موږ سره د نیوکلیس جوړ کړی دی اوس په نیوکلیر ممبرین خبره کوو چې نیوکلیر ممبرین څه ته وایي دا نیوکلیر ممبرین موږ سره ډبل ممبرین دی دا کوم ممبرین چې تاسو ته ښکاري دا یو دی دا بل شو دا موږ سره ډبل ممبرین دی او د نیوکلیس نه غیر چاپیره موجود وي د دې چې کوم دا اوټر لیئر دی اوس په دې ممبرین کې دا یو موږ سره اوټر لیئر دی کوم لیئر دی موږ سره اوټر لیئر دی نو دا اوټر لیئر کنټینیوس وذ انډوپلازمیک ریټیکولم په دې سیل کې کوم انډوپلازمیک ریټیکولم موجود دی نو دا به دې سره کنیکټ وي داسې او دې کوم انر لیئر چې موجود دی دا یو موږ سره دی انر لیئر کوم لیئر دی انر لیئر نو دا موږ سره انکلوز د نیوکلیس کنټینټ په دې نیوکلیس کې چې څه څیزونه موجود دي دا به انکلوز کړي وي څه کړي وي انکلوز کړي وي راګیر کړي به وي دغسې په دې نیوکلیر ممبرین کې دننه کچ کچ سوري موجود دي وګورئ دا چې کوم دي دې ته موږ وایو نیوکلیر پورز څه ورته وایو دې ته موږ وایو نیوکلیر پورز اوس د نیوکلیر پورز کار څه دی د دې کار دی موږ سره ایکسچینج
مطلب په دې نیوکلیس کې دننه کوم سیونه موجود دي دا بهر ته تلو، یا مطلب د دې د سیل سره کوم کمیونیکیشن دی دننه راتلو بهر تلو، دا ایکسچینج دا موږ سره د نیوکلیر پورس کار دی. دا ایکسچینج چې کوم د کنټینټ وي دا ټوټل موږ سره په نیوکلیر پورس باندې کیږي. دغسې په نیوکلیس کې دننه نیوکلیوپلازم موجود وي. نیوکلیوپلازم څه ته وایي؟ نیوکلیوپلازم سیمی ایکویس سبسټانس سیمیلر ټو سایټوپلازم. وګورئ په دې نیوکلیس کې دننه اومو د سایټوپلازم په شان کې د ایکویس سبسټانس موجود دي، دې ته موږ وایو نیوکلیوپلازم. لکه اوس دا چې کوم ځایان دي دې ته موږ وایو نیوکلیوپلازم. په دې کې دننه څه موجود دي؟ نو په دې کې هم دننه موږ سره واټر موجود وي او په کې موجود وي. دغسې په دې کې دننه ډیزال سالټس چې دي هغه موجود وي، انزایمز پکې موجود وي. دا کوم کروماټین او کوم چې نیوکلیولس دي دا موږ سره نیوکلیولس دی او دا موږ سره کروماټین فایبرز دي. د کروماټین او نیوکلیولس دا موږ سره سسپینډ وي په نیوکلیوپلازم کې. اوس دغسې په دې نیوکلیس کې نیوکلیولس موجود دی. څه موجود دي؟ نیوکلیولس. دا موږ سره نیوکلیولس دی. موږ سره نیوکلیولس دی. نیوکلیولس موږ سره یو ډینس او سپیریکل باډي ده چې دا موږ سره دننه په دې نیوکلیس کې موجود دی ده او دې نه ګیر چاپېره څه قسمه ممبرین نشته دی. او په دې نیوکلیولس کې څه کار کیږي؟ دا موږ سره سایټ آف رایبوسومل آر ان اے ساینتھیسس دا موږ سره په فارمیشن آف رایبوسوم کې خپل رول پلی کوي او دا موږ سره یو هم کیدای شي او د یو نه زیات هم کیدای شي په یو نیوکلیس کې. داسې په نیوکلیس کې دننه کروماټین موجود دي. څه موجود دي؟ کروماټین. دا کروماټین موږ سره تھریډ لایک نیټورک دی د ډي ان اے او د هیسټون پروټین. اوس دا چې کله کنډینس شي دا موږ سره جوړي کروموسوم. all information necessary to control cell activities present on chromosomes. اوس چې ټوټل انفارمیشن چې مطلب هغه موږ سره د سیل اکټیویټي کنټرول کوي هغه ټول موږ سره پریزنټ وي په کروموسوم کې او ان د فارم اف جین او د جین په شکل کې موجود وي. کروماټین په ټو فارمز کې ایگزیسټنس کې یو ته موږ وایو یو کروماټین او بل ته موږ وایو هیټرو کروماټین. اوس دا یو کروماټین چې دا موږ سره لوزلی پیکډ وي او دا موږ سره ټرانسکرپشن الاو کوي، په دې کې ټرانسکرپشن کېدی شي. او دا کوم چې هیټرو کروماټین دی دا موږ سره ډیر زیات انتهایی کنډنس وي، نو په دې وجه باندې دا موږ سره جینیټیکلی لیس اکټیو وي. فنکشنز اف نیوکلیس. د نیوکلیس کار څه دی؟ د ټول مین کار د نیوکلیس دی control all activities of the cell. د سیل چې څومره اکټیویټیز دي، سیل چې څومره هم کارونه کوي دا ټول کارونه څوک کنټرول کوي؟ دا موږ سره کنټرول کوي نیوکلیس. نیوکلیس also responsible for protein synthesis. دا موږ سره پروټین ساینتھیسس هم کوي. storage of protein and RNA in nucleolus. دا نیوکلیس موږ سره پروټین او RNA دا موږ سره سٹور کی په کوم ځای کې؟ په نیوکلیولس کې. او بل فنکشن دی ټرانسمیټ هیریډیټي انفارمیشن فرام پیرنټس ټو ډاټر سیلز. کوم چې موږ سره پیرنټ سیلز وي دا غي نه ډاټر سیل ته جینیټیک انفارمیشن ټرانسفر کول دا چا کار دی؟ دا موږ سره د نیوکلیس کار دی. ځکه موږ نیوکلیس ته کریسټریسټیک باډي وایو. دا موږ سره د پیرنټ سیل نه اپ سپرینګ ته خصوصیات منتقل کوي. دا و نن کلاس په نیوکلیس باندې. اوس که څوک هم په نیوکلیس باندې نه پوهیږي نو تاسو تپوس کولی شئ.